بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين وإذا هركلا قال جئوه موسى عليه السلام لقومه قوم خپلتا إن الله بشك الله يأمركم حكم كي تاسوتا أن تذبحوا پده خبر چی ذبح كي بقرة غوا قالوا نؤوه دي دوی اتتخذنا آیات نسے منگا حضوا پٹوغو قال اوه موسیٰ علیہ السلام اعوذ باللہ زفنا نسم پا اللہ سرا ان اکون دا دے خبرین چشما من الجاہلین دا جاہلانونا نو پدیزی که خبر داو چی اللہ رب العالمین دوی توی یو اغوا علالا کین وز غوا خود حلالی سیز دے پدی که خود عمر سا خبر نشتا ظاہران چی دیسی مشکل چی دینو ها غپا کی پروت دے خو مشکل خبر داو چی اللہ رب العالمین دوی توی چی تاسو دا غوا علالا کین نو اصل کې دوی د غوا عبادت کړو نو د غوا د عبادت په وجبانی د دوی د زلونو نه هغه سیس چې دین او غلا نوته نو د خپل معبود حلالول ذبح کول دا ډېر ګران کار دی نو د دوی پسله کې هغه روب لا د غوا پروتو الله رب العالمین وته تاسو دې سی وکي چې د غوا چې دین او دا ذبح کوي وسپدي کې یو واقعا دا چې د په اخر کې راځي و اس قتلتم نفسا یعنی مخ کی براشي ان شاء الله چې دا غوا دوی ولې لاله یو سړی وجلې شه او داغه د قتل لپاره نو دلته دا خبره واضحه کولې چې دا خبره هم د قتل لپاره او کنه د قتل نه علاوه د لپاره و نو پدې کې اکثر مفسرین د سی وایي چې دا د قتل نه علاوه خبره و خو د خبره کې دوی تپوزونه کوله قصې کوله او بهاني لټولې پزول تپوسونه کول چې د الله دا حکم به منسوخ شي او دا به بدل شي او د خبرې نه چې دین د دینه به مونږه بد شو نو په دې ورځو کې پسې دا دوی مواقعه هم رالل د قتل لا واقعه هم رالل نو الله رب العالمین وته د دې لپاره وویل نو یو خبره مفسرین دي چې کوي چې کدا واقعات دغه شي نو په واقعه کې دا تقدیم او تاخير چې د سمخ کې کېدل او رسته کېدل نو قران کریم کې الله رب العالمین د سې کوي په دې کې ډېر حکمتونه دي یو خبره دا هم ده چې قرآن مجید د قصو کتاب نه دی چې ګنده اول نه به قصه شروع کوي او اخر ته به رسي صرف قصه د عبرت لپاره رالی نو چې کمزې کې زیات عبرت په هغه طریقه باندې دویمه په تقدیم او تاخير کې مخکې کېدل رسته کېدلو کې په مسله باندې ډېر زیاته پوهه راشي او نور ډېر زیات مسائل چې دینو د هغې نه را بهر شي نو ځکه د تقدیم او تاخير کېږي نو دا خرازي کچری دا واقعات دغه قتل لپاره یې نو دا خبره څه شوه دا ټیک د تقدیم او تاخير په واقعه کې دا راځي ځکه چې د الله په ډېر حکمتونه یې اوله کې مونږ ویلو چې قرآن مجید داسې کتاب دی چې په خلک یو سړی پوهه کوي یو مثال ورکړي نه مثال حقیقت نه هغه ته وایي ما صرف مثال لرکړی خو چې قرآن کریم د چا د پوهې دپاره مثال ورکړي نو په مثال کې دننه خپلې پیدې پرتي خپل احکامات او نور ډېر زیات حکمتونه چې دی هغه پکې پراته نو چې قرآن کریم کې تقدیم او تاخير راشي نو په دې کې هم صحیح پیدې پکې پرتی یا دویمه خبره چې مفسرینو کړي دا کړي دا چې الله رب العالمین اصل کې دوی ته دا خبره د دې د وجه نه کړي و چې د دوی د ځلنه د غوا د هیبت د غوا د یرا د دې د معبودیت د حقیقت چې د وس بهر شي چې که ظاهرا دوی دا کار نشي کولای خو په ځل کې دا خبره پرته ده چې د ځلنه هم دا خبره بهر شي نو دی پدې کې روستواله وای کو تر دې چې پدې کې سلويخ کاله تیر شي سلويخ کاله دوی پدې سفر کې لګیاو وزده خو پسې دوی ډېر زیات کړي دي دی ابن عباس رضی الله عنه فرمای وای چې دا غوا بس د عام غوا حکم وي غوا لاله چې څنګه غوا دی راټینګ کړه بس لاله کا نو غوا خود د لاله او د غوخي د پاره یا د پيو د پاره نو څه خبره پدې کې نو خود دوی د سوالاتو د فضل گویي دوی ته دا خبره ډېر زیاته ګرانه کړله نو اذ قال موسى لقومه دلته هغه واقعي طرف ته اشاره کیږي چې کله موسی عليه السلام
دوی ته اویل یعنی خپل قوم ته ویل لقومه قوم خپل ته ان الله یأمرکم بشک الله رب العالمین تاسو ته حکم کوي. نو ګوره دوی دا پیغمبر لراله او تپوس یې وکړو خو چې کله ورته پیغمبر حکم کوي نو حکم ورته داسې نه کوي چې دا کار وکړي بلکې واضحا نسبت چې د الله رب العالمین طرف ته کوي ان الله یأمرکم الله رب العالمین تاسو ته حکم کوي د دې خبرې چې ان تذبحوا بقره یو غوا حلاله کوي. نو دا ولې داسې کوي؟ د دې وجه دا ده چې بني اسرائیل هغه داسې قوم او چې په هره خبره کې به خبرې راایستلې او اعتراضات به یې کوله تکذیب چې دی نو هغه به یې کوو. نو موسی علیه السلام ورته په خپل نوم هم نه د الله په ډایرکټ نسبت باندې ورته ووایي چې ان الله یأمرکم بشک الله رب العالمین تاسو حکم کوي. دویمه خبره ده چې یأمرکم کې چې دی نو حکم دی نو په حکم کې بیا خبرې نه کوي چې الله رب العالمین کله امر یا حکم وکړو نو په هغې کې به خبرې نه که رسول الله د ته حکم وکړو نو په هغې کې به خبرې نه ځکه چې د رسول حکم هم دا د الله رب العالمین حکم وي رسول خو د ځان نه خبره نه کوي که نه ولې د الله نه معلومه کړي اله په هغې خبره باندې حکم کوي. نو یأمرکم کې حکم دی او حکم چې وشي یعنی امر وشي خو خبره فرض شي نو په فرضو کې بیا سوچونه کول ان تذبحوا بقره چې تاسو ذبح کوي غوا لره. اوس په دې غوا کې یو خبره دام ده چې په دې زناورو کې قمقل زناور چې دی دا څه شی دی دا غوا ده یعنی دا غوا چې د نورو زناورو په نسبت دا په قمقلوالي باندې هم مشهوره ده او د هغې د قمقلوالي سره سره د دوی د ذهن دومره کوټه شو چې د هغې غوا چې دی نو بدشکله هم ده او قمقله هم ده د هغې عبادت شروع کو د الله نه واختېدل. نو څوک چې د الله رب العالمین نه د چا ذهن واوړي نو د هغه بیا دا هم عقل کار نه کوي چې پرې مې ښودو څومره لوی رب او راټینګ مې کړل ست عبادت کوم لکه کله کاڼي ته کله بوټي ته کله غواګانو ته یا نورو زناورو ته که نه. نو ان تذبحوا بقره الله ورته حکم وکړو چې تاسو دا غوا چې دی نو دا حلاله کوي. قالو نو اووې دوی اوس په جواب کې موسی علیه السلام ته جواب کوي اتتخذنا هزوا آیا مونږ نیسې په ټوغو باندې یعنی زمونږ پورې ټوغې کې تا ته دا خبره د ټوغو ښکاره شوله. نو یو خبره په دې ځای کې دا وایي چې اتتخذنا هزوا مونږ راغلي یو تپوس کوو چې سړی مړ دی د دې مسئلې حل لا ته راوباسه او ته مونږ ته وایې چې غوا لاله که نو اوس د غواو د قتل څه تعلق دی د غواو د قتل دوی دا خبره کوي چې څه تعلق دی نو چې الله درته ووایي او رسول الله درته ووایي نو خو تعلق شته که نه حکمت به پکې دا مسله پې حل کېږي که نه. نو د موسی علیه السلام خبره چې دی هغې په څه باندې واخیستله په ټوغو باندې واخیستل. اوس دلته دوه خبرې کېږي یو دا ده چې دوی وایي په دې خبره باندې کافر شوي دي او که نه دي کافر شوي. یو قول پکې دا دی چې ګوره د الله رسول موسی علیه السلام دوی ته خبره وکړل دوی د الله د رسول خبره چې دی رد کړل او ټوغې وګڼلې او په هغې کې خبرې وکړلې. نو علما وایي چې څوک د پیغمبر خبره رد کړي خو کافر کېږي پې. دویمه خبره دا کېږي د دوی د کفر چې هغه دوی چې دا خبره رد کړل نو دا خو ان الله یأمرکم چې بېشک الله حکم کړی دا حکم یې براہ راست د الله رب العالمین رد کړی دی او د هغې پورې ټوغې کړي دي نو داسې باندې هم دوی څه دي دوی کافر کېږي. دا خو هغه یو قول کې دوه خبرې شوې. دویم قول چې دی هغه په دې کې دا دی چې دا جاهلانو او زړونه یې سخو نو ځکه به یې دا کږې خبرې کولې پوهېدل نه علم یې دومره نو او زړونه چې دی سخو زړونه د ګناهونو په وجه باندې سختېږي نو زړونه یې سخو نو خبرې چې دی هغه یې کږې وږې کولې ځکه یې دا ووایي چې اتتخذنا هزوا دا یې داسې نه وی چې د کفر د وجې نه وی خو د جهالت د وجې نه د دوی الفاظ داسې وو لکه قال اعوذ بالله موسی علیه السلام ورته وایي زه په الله سره پناه نیسم ان اکون من الجاهلین د دې خبرې نه چې زه د شم ده جاهلان. اوس جاهل په دې ځای کې څه ته وایي نو جاهل په یوه وینا سره دا دی چې موسی علیه السلام وایي چې که زه دا کار وکړم چې ستاسو پورې د الله په خبره کې ټوغې وکړم نو بیا خو زه جاهل شوم زه د خبرې نه د الله پناه غواړم چې زه دې څه وکړم د الله په خبرو کې د ځان نه خبرې جوړې کړم. یا جهالت ټوغو ته هم وایي دا ډېرې ټوغې یا په خاص خبره کې ټوغې اوس د الله د دین په خبره کې څوک ټوغې کوي. موسی علیه السلام ورته دا وایي چې زه د الله پناه غواړم په دې خبره باندې چې دین په خبرو کې دي ټوغې کوونکي جوړ شم. نو جاهل کې دا ټولې معنی چې دی نو هغه پرتی دي. نو چې کله موسی علیه السلام دوی ته هغه دو ټوک الفاظ کې جواب ورکو او کلک جواب ورته ورکو چې زه به ولې ستاسو پسې ټوغې کوم او زما څه کار دی چې د الله په خبرو کې به زه ټوغې کوم دا خو بیا زه جاهل جوړ شم.
نو دوی وسم د حکم ته نه دي تیار، نو د هغې دپاره نورې لارې لټوي چې په دې باندې به دا رد شي. نو دوی وایي قالو ادع لنا، موسی علیه السلام ته وایي قالو ادع لنا، زمونږ دپاره دعا وکا، دعا وغواړه، ربک رب ستانه، یبین لنا چې ښکاره کې مونږ ته، واضحه کې مونږ ته، ما هیه چې څنګه ده دا غوا یا څومره عمر واله ده. قال وی موسی علیه السلام دوی ته د الله طرف نه جواب ورکو انه یقول بشکه هغه رب وای انها بقره دا یوه غوا ده لا فارد چې نه بوډۍ ده ولا بکر او نه ځوانه ده عوان بین ذلک دا د دې دواړو په منځ کې ففعلوا ما تؤمرون نو فسوکئ هغه کار ما تؤمرون چې تاسو ته به حکم کیږي. نو چې دا دوی وسوي قال ادع لنا ربک، نو ګوره دلته کې یو توهین غونته کې خبره ده سپکه، هغه دا ده چې موسی علیه السلام ته وایي ستا د رب نه یې وغواړه. نو ولې دا د دوی رب نه دی، دا صرف د موسی علیه السلام رب دی. نو دا معامله دوی د ځان نه لرې وګڼله، داسې یې چې یعنی داسې وګڼل چې د موسی علیه السلام او د رب تعلق دی، زمونږ په دې خبرو کې څه تعلق دننه نشته دی. دویمه خبره دا و چې دوی هم د الله رب العالمین نه غوښتی شول، پکار دا و چې په خپلې دعاګانې کړې وې چې الله دا خبره په مونږ اسانه کا، مونږ حقیقت ته ورسو. نو دوی موسی علیه السلام ته وایي چې مونږ له دعا وکا، مونږ الله رب العالمین نه غوښتل پکار دی، الله رضا کول پکار دی، روزانه پکار دی، سحر او ماښام پکار دی. داسې نه ده چې بس په کال کې یو ورځې ته رضا کې. نو دا عیسایان هم داسې کوي، په کال کې هغه خپل پادري له ورشي وایي دا ګناهونه مې کړي، وایي دونه ریټ یې ادا کزا. نو یبین لنا چې واضحه کې زمونږ دپاره نو یو خبره دا شوه چې داسې ویل دوی له نو پکار. دویمه پکې دا ده چې ماهیه، د ماهیه معنی دا هم راځي، مونږ خو معنی وکړه چې څومره عمر کنه او دا معنی کېږي، خو د ماهیه معنی دا هم ده چې مفسرینو لیکلي چې دا دوی بله یوه خندا کول. ماهیه دا ماهیه دې ته وایي څه شی دی وایي غوا، لکه ځان یې دومره جاهل کو چې غوا څه شی دی، غوا خو مونږ نه پیژنو چې اوس دا غوا به څه شي او دا به څنګه شي او که نه په هغې کې په دې طریقې سره خبرې چې دی نو هغه شروع کړلې. نو قال انه یقول، هغوی ته جواب میلاو شو چې انها بقرتون یوه غوا ده خو مشکل ورته وس لګی جوړ کو، لا فارد ولا بکر، دا نه بوډۍ ده. بوډۍ په دې معنی سره فاردون وایي چې ډېر بچي نه دي راوړي چې دا بیخي هغه بوډاوالي ته رسېدلې، ولا بکر او نه بیخي هغه ځوانه ده. نو داسې ځوانۍ کې هم نه ده، عوان بین ذلک په منځ د دې کې ده. نو ګوره الله رب العالمین ورته لږه ګرانه کړه چې غوا وګورئ، خو داسې غوا وګورئ چې درمیانۍ نه بیخي بوډۍ او نه بیخي ځوانۍ. خو دا خبره بیا مسانه ده، بیا هم ډېره مشکله لا نه ده. خو الله ورته حکم کوي چې ففعلوا ما تؤمرون، ففعلوا پس وکئ دا کار